د رضیه بیبی میړه ته سعودي کې د نشه یي توکو د قاچاق په تور د مرګ سزا ورکړل سوې وه. د بشري حقونو د څار اداره او د پاکستان عدالت پروژې نومې خیریه ټولنې رضیه بیبی ته ویلي چې قاچاقیانو یې میړه د وړیا عمرې په نامه تیر ایستلی. میړه مې مزدوري کوله، دلته یې د ټوکر اوبدلو فابریکه کې کار کاوه. هلته یو چا ورته ویلي وه چې وړیا عمره به په وکړي. هغو خلکو چې د یې بیولی وو نشه یي توکي هم ورسره لیږلي وه. درې میاشتې په زندان کې وو او ویله یې یوه ورځ تر منځ به یې ډوډۍ او اوبه ورکولې. د دغه ګډ راپور له مخې دا مهال د سعودي په زندانونو کې 2800 پاکستانیان بندیان دي، په داسې حال کې چې دغو زندانو کې په مرګ محکومو بهرنیانو ترمنځ تر ټولو زیات شمیر د پاکستانیانو دی. د راپور له مخې په 2014 کال کې د سعودي زندانونو کې 40 پاکستانیو بندیانو ته د مرګ سزا ورکړل سوې وه. په 2015 کال کې 22، په 2016 کال کې 8، او په 2018 کال کې بیا پر 200 پاکستانیانو د مرګ سزا پلی سوې وه. خدا چی ولی پاکستانی چارواکی په سعودي زندانونو کې له پاکستانه یو بندیانو سره مرسته نه کوي؟ ډیرا یا لامل د چارواکو بی غوري بولی. هیڅوک پلټنه نه کوي چې څومره کسانو شکایت کړی، پاړی ور سره څه معلومات دي، دا کسان کوم ځایونو کې نیول شوي. که دا روښانه شي چې کوم پاکستانی نیول شوی او له سعودیانو سره د تماس تشه نه وي، او دلته باید بهرنیو چارو وزارت کې یو مسؤول کس هم وي چې له هغه پوښتنې وکړي. خو داسې ښکاري بهرنیو چارو وزارت لټي کوي، کار نه کوي. بل پلو د پاکستان په پارلمان کې په سعودي کې د پاکستانیو بندیانو د حالت او برخلیک په اړه په وار وار بحثونه سوي، خو لا هم د کومې حل لارې راکتلو لپاره کوټلي ګامونه نه دي پورته سوي. خدای نور ناصر، بی بی سی، اسلام آباد.